بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و وخت مو په خیر. نن جمعه ده، روان مریض کال د مرغومي 15مه او د 2020 میلادي کال د دسمبر 15مه. په سر کې د مهمو خبرونو سره ټکي. د امریکایي ځواکونو د کمښت پر پریکړه نیواکې. د اوباما د ادارې د تېروتنو تکرار چې د ټرمپ ادارې بیا په څلورو کلونو کې ترسره کړې. په وروستیو کې هم له افغانستان او عراق څخه د ځواکونو د ویستو تایلند. پاکستان کې د ټپي طالبانو منځ کې د ملا برادر راڅرګندېدو ته د کابل غبرګون. این مسائل باعث نگرانی های بسیار جدی دولت افغانستان میشه، چون دولت افغانستان دقیقا در همین عرصه ها ناکام بوده. د هدفی و جنو دا واقعی با پارا خبر داره. سوریه که د اسرائیلو تازه بریدونه. فرا که پانگوانی تا دا قطر لیوالتیا. خبری پروگرام په همه حاله توګه آریانا نیوز او ټول نیوز شبکو کې ګورئ. زه عصمت یله واسینیم. افغانستان کې د تاوتریخوالي کمولو په خاطر د امریکا دا پریکړه چې ځواکونه به کموي د اندېښنې وړ ګرځېدلې. د امریکا د ملي امنیت پخواني سلاحکار د افغانستان په اړه د ټرمپ د تیرو څلورو کلونو پر سیاستونو نیوکې کړې وایي افغانستان کې به د ځواکونو د کمی په اړه د ټرمپ وروستۍ پریکړه یوه ستره تېروتنه وي. د افغانستان په اړه د امریکا د متحدو ایالاتونو سیاست تل د امریکایي سیاستوالو تر نیوکې لاندې راغلی. په ځانګړې توګه له افغانستانه د ځواکونو د ویستو او یا د هېواد کې د ځواکونو د حضور په اړه د سپینې ماڼۍ د ملي امنیت پخوانی سلاحکار وایي د ټرمپ د تیرو څلورو کلونو سیاستونه لکه د اوباما د ادارې په څیر ناسم وو او په افغانستان کې 2500 ته د سرتیرو راکمولو پریکړه د اندېښنې وړ ده. mistake that America makes as it did in the Obama administration. د اوباما د ادارې د تېروتنو تکرار چې د ټرمپ ادارې بیا په څلورو کلونو کې ترسره کړې. په وروستیو کې هم له افغانستان او عراق څخه د ځواکونو د ویستون تایلند کړه او ویې غوښتل چې دا ځواکونه 2500 ته ورسوي. اوس د امریکا نه یوازې د مرکزي آسیا بلکې هر څه پر اندېښنه ولري. اوس د سیاستوالو تمې له نوي ولسمشره دي چې بهرنۍ پالیسۍ به یې څه ډول وي. هغه به څو نویو کې سپینې ماڼۍ ته ولاړ شي. تمه ده چې د بایډن د تمرکز یوه برخه له ترهګرو سره په مبارزې د فارس خلیج له هیوادونو سره د انرژۍ په برخه کې په همکارۍ ورټولوي او له دې هیوادونو په ځانګړې توګه له سعودي عربستانه وغواړي چې د افغانستان په مسایلو کې ورسره مرسته وکړي. If you are a serious security کتا سو یو جدي امنیتي شنونکي وو سید نرشی په برخه کې همکاري له بنسټ پرانې سره د مبارزې په برخه کې همکاري او د ځینو سیمه ایزو مسایلو پر ضد همکاري لکه د سعودي له مذهبي مشرانو استفاده په دې خاطر چې په طالبانو فشار راوړي چې د ښځو د حقونو د ملاتړ په برخه کې خبرې وي چې د امریکا او فارس خلیج هیوادونو ترمنځ به ترسره شي. نو دې ښکاري د سي چې د جو بایډن حکومت هم پلان لري چې په افغانستان کې دوی لپاره یو ستراتیژیک منطقه ده، دوی لپاره یو ستراتیژیک ځای دی. نو فکر زه نه کوم چې دې ځینه به دوی لاړ شي. د امریکا نوی منتخب ولسمشر که هم تر اوسه د افغانستان په اړه څرګند څه نه دي ویلي، خو مخکې داسې اشاره ورکړې چې په افغانستان کې د ځواکونو د حضور د دوام لپاره چندان علاقه نه لري. پاکستان کې د طالبانو منځ کې د ملا برادر راڅرګندېدل د افغانستان له ملي حاکمیته څرګنده سرغړونه ده. بهرنیو چارو وزارت د دې مطلب په بیانولو سره وایي وروستۍ ویډیو ښیي چې ټول طالب مشران پاکستان کې دي او په هغه هیواد کې د فعالیتونو د دوام ښودنه کوي. بهرنیو چارو وزارت همداراز له پاکستاني حکومته غواړي چې پرې نږدي څو یې خاوره د ترهګرو او هغو عناصرو لخوا استعمال شي چې د جګړې پر مهال ټینګار کوي. په پاکستان کې د طالبانو له ښوونیزو مرکزونو د طالب مشرانو لیدنې ته د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت غبرګون د هغو ویډیوګانو په اړه غبرګون وښود چې طالب مشران د دې ډلې د ښوونیزو مرکزونو څخه د لیدنې په حال کې ښیي او دا یې د اندېښنې وړ مسئلې په توګه یاد کړې ده. بهرنیو چارو وزارت ویلي چې د پاکستان په خاوره کې د طالبانو او ترهګرو څرګند حضور او فعالیت په سیمه کې د کړکېچ او بې ثباتۍ د دوام سبب کیږي او په افغانستان کې تلپاتې سوله ټینګښت له جدي ننګونو سره مخامخوي. ویډیویي تصویرونه خپاره شول چې پکې طالب مشران د خپلو افرادو په منځ کې ښیي. دا پاکستان کې د ټولو
طالب مشرانو د شتوالي حکایت کوي او خی چې هغوی په پاکستان کې خپل فعالیت ته دوام ورکوي. این مسائل باعث نگرانی های بسیار جدی دولت افغانستان میشه، چون دولت افغانستان دقیقا در همین عرصه ها ناکام بوده و به خواسته ها و درخواست های دولت افغانستان کشورهای مختلف در طی سال های گذشته بی توجهی کردند. طالبانو دلیدنه تایید کړي او وایي چې دا یو عادي کار دی چې مرابر در د کډوالو او زیانمنو شوو په وړاندې د مسؤلیت احساس کړی او پوښتنه ترې کړې ده. د حکومت خپل زخمیان پر ګرځي و یادت یې کوي د کې خو داسې کوم مشکل نشته په دې کې مستشویانو چې افغانان که د مرضي حالات چې وي هم پاکستان ته ځي و که زخم هم پاکستان ته ځي و یا هندوستان ته ځي یا بل ملک ته ځي. په هغو ویډیوګانو کې چې تازه په ټولنیزو شبکو کې خپرې شوې، ملا عبدالغنی برادر په پاکستان کې ټپي طالبانو ته د وینا په حال کې ښیي. کابل کې ځینې سیاستوال باوري دي چې دا لیدنې د دویم پړاو خبرو لپاره د مشورو یوه برخه ده. و شک نیست که طالبا هم با کسانی که رابطه دارن، ارتباط دارن، خب برمیگردن، دیدگاه ها و نظریات شریک میکنن، احتمال داره که در راه رسیدن به صلح مذاکره و مشوره های بیشتری را داشته باشه. د بهرنۍ چارو وزارت که څه هم د سولې په بهیر کې د پاکستان د هڅو ارکلی کړی، خو د هغې هېواد له حکومتې غوښتي چې پرې نږدي د پاکستان خاوره د جنګیالیو لخوا وکارول شي. په داسې حال کې چې په پلازمینې کابل او لویو ښارونو کې هدفي وژنو، چسپکي ماینونو او دغه راز د مدني فعالانو او خبریالانو قضیو زور اخیستی، د حزب اسلامي مشر ګلبدین حکمتیار هدفي وژنو نامنیو ته غبرګون کې وایي تیار دی په خپلو افرادو د کابل امنیت خوندي کړي. کورنۍ چارو وزارت وایي ګلبدین حکمتیار د غیر مسؤولانه څرګندونو پر ځای د امنیتي ځواکونو تر څنګ ودرېږي. ګلبدین حکمتیار خبرداری ورکوي که د سولې بهیر کې جدي تدبیرونه په پام کې ونیول شي، ډېرې ناوړې پایلې به ولري. په هېواد کې روان وضعیت په حکومت د منتقدینو ژبه تیزه کړې ده. د حزب اسلامي مشر ګلبدین حکمتیار د مرغومې د شپږمې په مناسبت د هدفي وژنو په ډېروالي نیوکه کوي او وایي چې امنیتي بنسټونه د کابل د امنیت ساتنې توان نه لري. بس زمامداران میگویم از تامین امنیت شهر کابل نیز عاجزید، چه رسد به همه کشور. حتی قادر به تامین امنیت اطراف کابل هم نیستیم، اطراف ارگ هم نیستیم. بگذارید ما امنیت خود خود تامین کنیم و ناچاریم بالاخره ایران را انتخاب کنیم. ناچاریم، شما بخواید نخواید. خوب است شما باید توافق کنین که مردم امنیت خود را خود تامین کنند. خو کورنۍ چارو وزارت د ښاغلي حکمتیار دا خبرې غیر مسؤولانه بولي او وایي چې درز دریس پر ځای د امنیتي ځواکونو په خوا کې ودرېږي. آقای حکمتیار به جای صحبت‌های غیر مسئولانه خوب است که در کنار نیروهای امنیتی دفاعی افغانستان استاد شود و فرصت و زمان برای حمایت از نیروهای امنیتی دفاعی افغانستان مساعد است. ما تشکر می‌کنم از مردم ما که در هر حالت در کنار نیروهای امنیتی دفاعی افغانستان استاده هستند. بلخوا ګلبدین حکمتیار د سولې بهیر په دواړو خواوو نیوکه کوي او وایي چې ځینې کړۍ د سولې بهیر د تخریب په هڅه کې دي. حوادث خونین اخیر و آن هم در جریان مذاکرات چون ترور پیهم علمای نامور، مدرسین و خطبای مساجد، حملی وحشیانه بر پانتون کابل، راکت پراگنی های کور به گونه مکرر از داخل شهر و بر محلات مسکونی و پر ازدحام، آنانی که قتل و کشتار فرزندان افغانستان را ادامه می دهند و هر روز نخبه های مردم افغانستان را، علما را، دانشمندان را، فرزندان صدیق این وطن را، دختران من را، فرزندان من را ترور می کنند، به قتل می رسانند، ما از این تریبیون با آنها هشدار می دهیم که از این اعمال ظالمانه خود دست بردارند و این سلسله جنایت و ظلم و وحشت را هر چه زودتر پایان بدهند. ښاغلی حکمتیار که څه هم ټینګار کوي چې امریکا په افغانستان کې ناکامه شوې، خو وایي چې اوسنۍ جګړه پای مومي او د سولې کاروان به بریالیتوب ته ورسیږي او په وینا یې اسلامي نظام به حاکم شي. په ورته وخت کې افغانستان کې هدفي وژنو زلمی خلیلزاد هم اندېښمن کړی او د دې حالت دوام د سولې بهیر پر وړاندې ګواښ بولي. بلخوا ملګرو ملتونو، اروپایي ټولنې او کابل کې د ځینو هېوادونو استازولیو په رسنیزو، مدني او بشري حقونو فعالانو بریدونه د اندېښنې وړ بللي دي.
مرتی د دوغ برگ و اولادونو تابوتونه که خودل د خدود حقونو فعال فرشته کوهستانی او روری شهرام د پنجشنبه په مخام د کپی سپل امرای حساسی مکه د وصله ولو لخوا وشل شول. این سلسله تا اگر حکومت تدابیر و برنامه‌های دقیق در برابرش نداشته باشند مطمئن هستیم که فاجعه بزرگ خلق میشه. با شهید ساختن این افرادای مؤمن و متحد که میخواهند که این آواز و این ندا را خاموش بکنند، یقین داشته باشند که این آواز اینا به گور میبرند و کور خواندند که این آواز خاموش شود. و این هدف از یا صرف بخاطر از یاست که نظام و حکومت بدنام بسازند و نظام و حکومت و مردم است و مردم از این چیز سخت نفرت داره. دیواژن په کوردن نه او به هر خبرګون نه پرولیدی د افغان سولې لپاره د امریکا ځنګړي استازي د یوسف رشید سرخی پله د زندان د ډاکټرانو او فرشته کوهستاني وژلو ته خبرګون کې خبرداري ورکړای چې کدا لړۍ ونه دریږي د سولې بهیر به لږ او اکثره مخامخ شي. د هدفې وژنې باید ودریږي. دا د سولې لړۍ ګواښي. افغانان سوله غواړي، اوربند او سیاسي جوړجاړی بیړنۍ اړتیاوې دي. زه له ښکېلو خواو غواړم چې خپلې هڅې دوه برابره کړي. موږ مرستې ته تیار یو. تاوتریخوالی د ژوند لاره نه ده. دا ویله رامنځته کوي او افغانان اړ باسي چې له خپل هېواده ووسي. په دې صورت کې به څوک د حقونو او ازادۍ ترویج لپاره پاتې شي، دا د هوسا ټولنې مسیر نه دی. طالبها هم ایتونها را به خود نسبت نمیدهند و رد میکنند و باور ما اگر چنین باشد یک هشدار بسیار کلان هست، هم به جانب دولت و هم به جانب طالبان که جریان سومی هم در افغانستان هست که میتونه گفتگوهای سال افغانستان را متاثر بشه. ده هدفی واژه نو مسئولیت تر ډیره چانه دی اخیستای چې دی وضعیت ډیری پوښتنې ولاړی کړی. خود کورنۍ و چارو وزیر داسی باور لري دیگر رایی نمانده و اونا فکر میکنند که با ترور و با هدف قرار دادن هر شخص و هر فرد و هر منصبی که باشه در اذهان مردم مخشوش بتانند و با بتانند از این را کدام دستاورد در صلح داشته باشند. در پدستی حال که در چید بشری حقون و در مدافعین و در یوی ارزوان لمخی پتیری و کال که در بشری حقون و چلور ویشت مدافعین وشل شویدی در بشری حقون و در مدافعان و کمیتی غری ویی در بشری حقون و مدافعان و تدیر گوخون در طلبان و حکومت مذهبی مشان و سیمیز و زرواک و غیر حکومتی افراد و سیاسی مشان را خواه شویدی. د فرشته کوهستانی او رور مړی چې تیره ورځ کاپیسا کې وژل شوی او خاورو ته وسپارل شول. کورنۍ او مدني فعالان دا پیښه د پوښتنې وړ بولي او د څېړنې غوښتونکي دي. د یوازیني زوی ژړاوې د خپلې مور په بېروحه تن او دغه مور انګولا چې ورته د خپلو اولادونو دوه غبرګ تابوتونه کېښودل شول. به خاطر وطن جنګ میکرد، به خاطر هم به شهادت رسید. به همین خاطر ما از دکتر صاحب میخواهیم که این کسایی که مادر ما به شهادت رسانده یار ادام د فرشته کوهستانی او ورور جنازې ته ډېر خلک کول شوي. دواړه د پنجشنبه په ورځ کاپیسا کې د موټرسایکل سپرولو خوا په ډزو ووژل شول. یک فرشته رفته باشه از این دنیا، فرشته های دیگه هستند که راه از رو پیش میبرند و با این تهدیدا هیچ کسی از مبارزه را پیش گرفتن از اون دست نمیکشه. خواست ما از نهادهای امنیتی، از وزارت امور داخله، ریاست عمومی امنیتی ملی و مخصوصا آقای صالح که در رأس برنامه میثاق امنیتی قرار داره ای است که بر تهدیداتی که بر ما مواجه است گوش بده. آقای ورور او خور چی ایله دغلت خاور لندش بی ملای مسجد تا مسجد رفتن نمیتونه، جوان تا دکاندار تا دکان خود رفتن نمیتونه، تجار از تجارت خود باز مانده است، دیگه به واقعیت قابل نگرانی هست. د فرشته کوهستانی وژنې ډېر غبرګونونه پراولیدي. ولسمشرۍ ماڼۍ د ملي پخلاینې عالي شورا او په کابل کې د بهرنۍ هیوادونو استازولیو دا پیښه د خفګان وړ بللې ده. فرشته کوهستانی کې دیروز ترور شد و شاید دلیل ترور شمی بود که در رابطه با می راکت پراگنی ها ای دوی را نشر کرده بود که محکوم میکرد. احتمالا که انگیزی ترور شمی بود. فرشته کوهستانی دو اونۍ مخکې خپل فیسبوک پاڼه کلی کړې و چې ژوند خطر کې دی او امنیتي بنسټونو دا ګواښونه بابېزه ګڼلې دي. کرالازه هم څو لنډ بهرني خبرونه.
ترش په د سوریه د مسیاف خارت نګ دی ستری چودنی وشبه د سوریه رسمي خبرځای وایي چې اسرائیلز وکونو پر دې سیمه څو توغندې توغولي د سوریه په بشري حقوقو د څار مرکز چې لندن کې دی وایي په دې برید کې ایران پورې اړوند شپږ کسان وژل شوی د بنسټ ویلي چې معلومه نه ده وژل شوی ایرانیان دي که ایران پلاوه ملي شي اسرائیل وروسته کلونو کې په ځلونو د سوریه سنگرونه په نخښه کړي خو په څرګند ډول د دې بریدونو مسؤلیت نه دی منلای. اروپای ټولنې او برېټانیا له دې ټولنې څخه د برېټانیا تر وټولو وروسته په خپلو کې د سوداګرۍ پر تاریخي تړون موافقه وکړه. د اروپای کمیسیون مشر اورزولا وان ډرلین له اروپای ټولنې د برېټانیا د وټولو په دوام د سوداګرۍ پر تاریخي سند له موافقې وروسته وویل چې اروپای ټولنه او برېټانیا به خپلو ګډو اهدافو ته د رسیدو لپاره د یو بل تر څنګ ولاړ وي. برېټانیا په 2018 میلادي کال کې د یوې ټولپوښتنې په نتیجه کې له اروپای ټولنې ووته چې د وټولو بهیر نږدې یو ورځ میاشتې مخکې بشپړ شو، خو تر دې دمه اروپایی ټولنه سره د آزاد تعرفې د سوداګرۍ په موافقه کې یو ځای و. د برېټانیا صدر اعظم بوریس جانسن هم په لندن کې په یو خبری غونډه کې له اروپایی ټولنې د برېټانیا د پوره وتلو ارکنای وکړ. د مالدیبا نوې ولسمشرې مایا ساندو لوړه وکړه. میرمن ساندو چې په اروپایي ټولنه کې د مالدیبا شمول غواړي پرون په پلازمینه کشینوف کې د رسمي مراسمو په ترڅ کې لوړه وکړه. 48 کلنې مایا ساندو د امریکا پر هاروارد پانتون کې درس ویلی او په نړیوال بانک کې د اقتصاد متخصص په توګه کار کړی. نوموړې د لوړې په مراسمو کې په خپله وینا کې ژمنه وکړه چې یووالی به راولي. له لوړې وروسته د میرمن ساندو زرګونو پلویانو د ولسمشرۍ د ماڼۍ مخې ته د هغې په پلوي شعارونه ورکړل. د خبرونو دوام آریانا نیوز کې ګورئ. کابل کې د قطر حکومت د اقتصادي پروګرامونو د همکارۍ ځانګړی استازی وایي که افغان حکومت د فراه هوایي ډګر ته د نړیوالو پروازونو جواز واخلي دوی حاضر دي. په دغه هوایي ډګر د پانګونې تر څنګ د فراه ولایت ټول کرنیز محصولات د قطر په شمول د نړۍ مارکیټونو ته ولیږدوي. په همدې حال کې د هوایي چلند اداره وایي د دې هوایي ډګر د معیاري کولو چارې روانې دي. هڅه یې دا ده چې د نړیوال کېدو جواز هم ترلاسه شي. اسلام حجاب له نورو جزئیات سره. کابل کې د قطر هیواد د اقتصادي او خیریه پروګرامونو د پلي کولو ځانګړی استازی وایي چې له افغان حکومت نه یې غوښتنه کړې چې د فراه هوایي ډګر ته د نړیوال پروازونو اجازه واخلي. دوی وایي که د فراه هوایي ډګر نړیوال شي حاضر دي د فراه ټول کرنیز او د مالدارۍ محصولات د قطر په شمول د نړۍ ټولو مشهورو مارکیټونو ته واستوي. انشاءالله موږ د فراه د هوایي ډګر د نړیوال کولو غوښتنه له افغان حکومته کړې ده. که چیرې دا کار وشي نو موږ حاضر یو چې په دغه هوایي ډګر پانګونه وکړو، هم د فراه ټول کرنیز محصولات قطر مارکیټونو ته واستوو. د افغانستان د هوایي چلند د خپلواکې ادارې مسؤلین وایي چې د قطر هیواد غوښتنو ته یې پام ده او د فراه ولایت د هوایي ډګر بنسټیز کارونه او ځغاست لیکه او ترمینل باندې کارونه روان دي، خو د نړیوال کولو لپاره باید ګمرکي او مسافري خدماتو بهیر هم پیل شي. هغه په زیربنایي برخه کې خو ټول تدابیر موږ نیولې ده. اوس یې تقریبا 2000 وسا متر رنوی لرو، هلته ترمینال جوړه شوې ده، ټول تجهیزات مکمل لري. خو پاتې د دې چې که موږ غواړو د هوایي ډګر نړیوال هوایي ډګر په توګه ایکاو سازمان سره ثبت شي، باید ګمرکي خدمات، امیګریشن خدمات، ټول هغه تشریفات د وزارت خارجه لخوا نه باید ټول هلته آماده وي. د اقتصادي چارو کارپوهان وایي که قطر غواړي چې دغه هوایي ډګر نړیوال شي او د فراه کرنیز محصولاتو ته مارکیټ موندنه کیږي، حکومت باید د هوایي ډګر د نړیوال کولو لپاره لومړیتوب ورکړي. اوس هم د افغانیو پر وړاندې د یو شمېر بهرنیو پیسو بایې. یا امریکای ډالر واو یا افغانۍ شل پوله، یو یورو درې نوي افغانۍ اویا پوله، د اماراتو یو درهم شل افغانۍ پنځه نوي پوله، زر ایراني تومان درې افغانۍ پنځلس پوله، زر پاکستانۍ کلدارې څلور سوه یو اتیا افغانۍ، یو زر هندۍ کلدارې پوره یو زر او څلوېښت افغانۍ. سپورتی خبرونه. د
د اتحاد هرات او صداقت کابل لوبډلې وتوانېدې چې د افغانستان د فوټبال غوره لیګ سیالۍ وروستي پړاو ته لار پیدا کړي. په لومړۍ مرحله کې چې د نیمه وروستي پړاو په ترڅ کې ترسره کېده، هرات د دوه یو په مقابل کې آی پی آر لوبډله له مخې وی آی پی لوبډله له مخې لرې کړه او په دې ډول وروستي پړاو ته ووته. په دویمه نیمه وروستۍ لوبه کې د صداقت فوتسالستان وتوانېدل د څلور درې په مقابل کې د یوې حساسې پایلې په ترسره کولو سره د پېښوران لوبډله پر ګونډو کړي او سبا به هم وروستی پړاو د اتحاد هرات لوبډلې سره ترسره کړي. د افغانستان د فوټسال غوره لیګ سیالۍ په قانوني او نړیواله کچه د په ژوندۍ بڼه د آریانا نړیوال تلویزیون لخوا خپرېږي. فیفا په 2020 کال کې د دوو نړیوالو جامونو د لغوه کولو خبر ورکړ. د فوټبال نړیوال فیډریشن یا فیفا اعلان کړی دی چې د شلو کلونو او دغه راز د ولسو کلونو نه د ټیټ عمر لوبډلو ترمنځ د 2020 کال سیالۍ یې د کورونا وایرس له امله لغوه کړي دي. د انډونیزیا او دغه راز پیرو هیوادونه چې ټاکل شوي وه د دغو دوو نړیوالو سیالیو کوربتو پر غاړه ولري، هم په دې برخه کې د خپلو امادګیو اعلان کړی. توماس توخل د آلمان د پاریس سن ژرمن د فوټبال کلب لوبډلې څخه اخراج کړی شو. دغه 28 کلن لوبڅاری چې د 2013 کال په سیالیو کې د دغې لوبډلې سره یوځای شوی و، خپل کار ته یې له دې لوبډلې سره پای ورکړ. پاریس سن ژرمن د خپل حضور په ترڅ کې چې د فرانسې د حذفي او دغه راز لومړي پړاو جام په سیالیو کې لوبېده، دغې روزونکي مشري پر غاړه درلوده. هغه همداراز د لومړي ځل لپاره په نیمه وروستي پړاو کې خپله لوبډله د 1-0 په مقابل کې د بایډن مینیخ پر وړاندې لوبې ته حاضره کړه چې په دې توګه یې ماته تجربه کړه. د هیستن د باسکټبال لوبډلې ستوری جیم هارډن د مقرراتو له پښو لاندې کولو له امله 50,000 امریکایي ډالر البته جریمه شو. دا په داسې حال کې ده چې هارډن په یوې لوبه کې چې د کرسمس په ترڅ کې د لوبې ډګر ته ووته، ماسک نه و استعمال کړی. د هغو قوانینو له مخې چې اوس د باسکټبال حرفه‌ای سیالیو یا این بی ای په ترڅ کې وضع شوي دي، د ماسک کارول یو اړین ګام دی چې دغه ورزشکار په پام کې نه ونیولي. اوس هم د هوا د حالاتو اټکل. کولی شئ دا خبری پروگرام او د افغانستان سیمې او نړۍ نور خبرونه هم د آریانا نیوز په ویب سایټ آریانا نیوز ډاټ اف او دغه راز ټولنیزو شبکو فیسبوک، ټویټر او نورو وګورئ او په دې توګه آریانا نیوز وڅارئ. په دې شیبو کې لنډه د ماخو بیرته راکړئ.